السلام علیکم ستړي مشي وخت په خیر نن چهارشنبه د روان څوار لسوه درې لمریز کال د زمري دریمه او د جولای څلېرویشتمه نېټه ده. درنو لیدونکو تاسو له ژوندون رادیو ټلویزیون څخه دې مهال نیم ساعته خبري ټولګه اورئ او ګورئ. ټولګه هم د مهمو مسایلو په سرټکو پیلوو. نړیوال دې په منفي تبلیغاتو نه بلکې د حقایقو په درک سره مثبت تعامل وکړي. د کورنیو چارو سرپرست وزیر د افغانستان په باب د نړیوالو منفي لیدلورو ته په پام سره ویلي چې هیوادونه دې د حقایقو په درک سره مثبت تعامل وکړي. موږ د خپله حوصله د خپل همت او کمزوری کوي چې ولې موږ بېرزګاره یو، ولې موږ د نورو دنیا سره نه یو برابر. موږ چې د وضعیت ته ګورو، الحمدلله د اوسنی وضعیت د افغانستان د ډېری هیوادونه ډېر پورته دی. اسلامی امارت له شته ټولو فرصتونو او ظرفیتونو څخه په معقولې استفادې ګوټلي ګامونه اخلي. اقتصادي مرستیال ویلي چې اسلامی امارت د یو مسؤول او حاکم نظام په توګه دا د ځان مسؤلیت ګڼي چې په هر ډګر کې غوره، عادلانه او په موقع خدمتونه وړاندې کړي. د افغانستان اسلامی امارت د یو مسؤول او حاکم نظام په توګه دا د ځان مسؤلیت ګڼي چې په هر ډګر کې غوره، عادلانه او پر موقع خدمات د ښوونځي او مدرسې ترمنځ واټن پای ته رسېدلی دی. د ازموینو ملي ادارې ویلي چې د ښوونځیو او مدرسې ترمنځ واټن ختم شوی او اسلامی امارت دې ټکي ته متوجه شوی دی. زه د عمومي کانکور او دینی ازموینو ټولو بریالیو ګډونوالو ته د مبارکۍ تر څنګ ډاډ ورکوم چې نظام ستاسو تر شا ولاړ دی او د زده کړو برخه کې ستاسو ته هر ډول فرصت برابروي. او دا هم بشپړ خبرونه. نړیوال دی په منفي تبلیغاتو نه بلکې د حقایقو په درک سره مثبت تعامل وکړي. د کورنیو چارو سرپرست وزیر د افغانستان په باب د نړیوالو منفي لیدلورو ته په پام سره ویلي چې هیوادونه دې د حقایقو په درک سره مثبت تعامل وکړي. نوموړي نن د کار په ملي کنفرانس کې ویلي چې نړیوال دې په منفي تبلیغاتو تشویشونه نه جوړوي او د حقایقو په درک سره دې مثبت تعامل ته رانږدې شي. غونډه کې د دفاع سرپرست وزیر ویلي چې د اسلامي امارت هر مسؤول ځان مکلف ګڼي تر څو په هره برخه او له هرې ممکنې لارې خپلو هیوادوالو ته اسانتیاوې برابرې کړي. د افغانستان په اړه د نړیوالو هیوادونو سیاسي لیدلورو ته په پام سره اسلامی امارت یو ځل بیا له هیوادونو سره د مثبت تعامل غوښتنه وکړه. نن د کار په ملي کنفرانس کې د کورنیو چارو سرپرست وزیر ښاغلي سراج الدین حقانی هیوادوالو ته ډاډ ورکړی چې اسلامی امارت د دوی ستونزو ته رسیدنه او د کارموندنې برخې ته ځانګړې پاملرنه کوي. د کورنیو چارو سرپرست وزیر زیاته کړې چې نړیوال دې په منفي تبلیغاتو تشویشونه نه جوړوي او د حقایقو په درک سره دې مثبت تعامل ته نږدې شي. او د خپل تیر شوي تاریخ ته چې موږ تاسو وګورو، حتما به داسې وي چې بېرزګاري، بېامنیتي او دغه داسې زر نه شي دفع کېدلی چې موږ ځانونه د هغه پرمختللي هیوادو سره ځانونه سیال او برابر وګرځوي. او موږ د خپله حوصله د خپل همت او کمزوری کوي چې ولې موږ بېرزګاره یو، ولې موږ د نورو دنیا سره نه یو برابر. موږ چې د وضعیت ته ګورو، الحمدلله د اوسنی وضعیت د افغانستان د ډېری هیوادونه ډېر پورته دی. د دې ترڅنګ په دغه کنفرانس کې د ملي دفاع سرپرست وزیر مولوي محمد یعقوب مجاهد ویلي چې د اسلامی امارت هر مسؤول ځان مکلف ګڼي تر څو په هره برخه او له هرې ممکنې لارې خپلو هیوادوالو ته اسانتیاوې برابرې کړي. ښاغلي مجاهد زیاته کړې چې ولسونو ته د کارونو برابرول او د دوی د اړتیاوو پوره کول پر موږ د دوی حق دی. خلکو ته د کار پیدا کول، خلکو ته د خدمات وړاندې کول، د خلکو د دې اولس احتیاجات پوره کول، د هغوی
هغه ضرورتونه ورپوره کول چې هغه پر یو نظام پر یو حکومت باندې د هغوی حق وي. لومړی ضرورت لري چې امنیت تامین سي، استقرار او قرار رامنځته سي، خلک مطمئن سي. تاجر که پانګونه کوي باید مطمئن واوسیږي چې زما د پانګونه بې ځایه نه ځي. د دفاع سرپرست وزیر د غراز هیواد کې د امنیت په ټینګښت هم خبرې کړې دي او پانګوالو ته ډاډ ورکړی چې اوس مهال په افغانستان کې د پانګونې لپاره ښه فرصت برابر شوی دی. سرپرست وزیر ویلي اسلامي امارت شپه او ورځ پر دې کار کوي چې څنګه کولی شي د هیواد د هر وګړي لپاره ډاډمن امنیت ټینګ کړي تر څو خلک هوسا ژوند ولري. خو دا ډاډ او اطمینان هم ورکوو چې انشاءالله ستاسو دپاره دا زمینه اوس مساعده سوې ده. موږ شپه او ورځ پر دې باندې کار کوو تر څو د هیواد هر وګړي ته په هر قیمت چې وي امنیت تامین کړو، دفاع ورڅخه وکړو، عزت یې وساتو، د مال، اولاد او ناموس حفاظت یې. د کورنیو چارو سرپرست وزیر له نړۍ سره د اړیکو او مثبت تعامل خبره په داسې حال کې کوي چې د نږدې درې کلونو په تیریدو سره لا هم د اسلامي امارت حکومت د نړۍ هیڅ هیواد له لوري په رسمیت نه دی پیژندل شوی. اسلامي امارت لشته ټولو فرصتونو او ظرفیتونو څخه په معقول استفادې کوچري ګامونه اخیستي دي. د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال ملا عبدالغني برادر اخون کابل کې د کار په ملي کانفرانس کې ویلي چې اسلامي امارت د یو مسؤل او حاکم نظام په توګه دا د ځان مسؤلیت ګڼي چې په هر ډګر کې غوره، عادلانه او په موقع خدمتونه ولسته وړاندې کړي. ملا عبدالغني برادر اخون زیاته کړي چې اسلامي امارت له شته ټولو ظرفیتونو او همدارنګه فرصتونو څخه په معقول استفادې کوټري ګامونه اخلي. د فقر او بیکاری له امله په ټولنه کې زیاتې ستونزې رامنځته شوې دي. خلکو ته کاري زمینې برابرولو په برخه کې اسلامي امارت په تیر نږدې درې کلن مزل کې خورا زیات کارونه ترسره کړي دي. د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال ملا عبدالغني برادر اخون کابل کې د کار په ملي کانفرانس کې ویلي بیکاری او فقر زموږ د ټولنې د نورو ستونزو تر څنګ دوه هغه ستونزې دي چې پر وینا یې له اړخه یې په ټولنه کې زیاتې ستونزې پیدا شوې دي. بیکاری او فقر زموږ د ټولنې د نورو ستونزو تر څنګ یوې هغه ستونزې دي چې له امله یې په ټولنه کې ډېر مشکلات پیدا شوي دي. او د ټولنې یو ښه اقتصاد هغه څه دی چې دا دواړې ستونزې له منځه وړي. مناسب او ښه کار فرصتونه ورسره برابرېدای شي او هم د هیواد په اقتصادي پیاوړتیا کې مثبت او اغېزناک رول لوبولی شي. د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال ملا عبدالغني برادر اخون ویلي چې اسلامي امارت د یو مسؤل او حاکم نظام په توګه دا د ځان مسؤلیت ګڼي چې په هر ډګر کې غوره، عادلانه او په موقع خدمتونه وړاندې کړي. ملا عبدالغني برادر اخون زیاته کړې چې اسلامي امارت له شته ټولو فرصتونو او ظرفیتونو څخه په معقول استفادې کوټلي ګامونه اخلي. د افغانستان اسلامي امارت د یو مسؤل او حاکم نظام په توګه دا د ځان مسؤلیت ګڼي چې په هر ډګر کې غوره، عادلانه او پر موقع خدمات وړاندې کړي او له شته ټولو فرصتونو او ظرفیتونو څخه په معقولې او مشمیرې ګټې اخیستنې داسې کوټلې او اساسي ګامونه واخلي چې مطلوبو او مهمو موخو او پلانونو ته زموږ مزل لنډ او چټک کړي. نوموړي وویل د افغانستان جغرافیایي موقعیت ته په کتو سره لازمې هڅې کیږي چې له دې څخه په سالمه توګه ګټې اخیستنې سره خپل هیواد ته د جنوبي او مرکزی آسیا سره په وصل نقطه بدل کړو. اقتصادي مرستیال ټینګار کړی چې د خپل سوداګرۍ کچه تر بل هر وخت څخه زیاته کړو او کورنیو تولیداتو ته د صادراتو زمینه برابره کړو او د انرژۍ د لیږد او انتقال لپاره کار وکړو. درنو
ګډونوالو د افغانستان جغرافیوي موقعیت ته په کتو له سیمې هڅې کېږي چې له دې څخه په سالمې او په مثبتې ګټې اخیستنې خپل هیواد د جنوبي او مرکزي آسیا وصل په نقطه بدل کړو. د خپلې سوداګرۍ کچه تر بل هر وخت زیاته کړو. کورنیو تولیداتو ته د صادراتو زمینه برابره کړو. د انرژۍ د لیږد او انتقال لپاره کار وکړو او د اوسپنې پټلۍ څخه په ګټې اخیستنې سره فاصلې رالنډې او خپلو ملي سوداګرو ته سهولتونه رامنځته کړو. د ریاست الوزراء اقتصادي مرستیال ملا عبدالغنی برادر اخون ویلی د تیرو تجربو څخه په ګټې اخیستنې سره به تر پخوا لا زیات کار وکړو او ټینګار یې کړی چې په قوي عزم سره به لا هڅې وکړي. ما پر نړیوالو باندې دا غږ دی چې د افغان ولسونو د ستونزو په درک کولو سره هغه ظالمانه بانکي تحریمونه چې ګڼ شمېر ستونزې یې زېږولي لیرې کړي او د افغانستان اسلامي امارت سره دې مثبت تعامل ته رامخکې شي. موږ ژمن یو چې ټولې هغه لارې او مزدونه ووهو چې زموږ د خلکو او هیواد د سرلوړۍ او د ژوندانه د بهبود سبب ګرځي. له تیرو تجاربو څخه په ګټې اخیستنې سره به د خپل هیواد د پرمختګ په لاره کې تر پخوا لا زیات او په قوي عزم او ارادې سره کوششونه ترسره کوو. دا په داسې حال کې ده چې د کاري زمینې برابرولو په برخه کې اسلامي امارت په کور دننه کورنیو او بهرنیو پانګوالو ته د پانګونې په برخه کې ښه بستر غوړولی او غوښتنه یې کړې چې پانګوال دې په ډاډه زړه سره افغانستان کې پانګونه وکړي. د ښوونځي او مدرسې ترمنځ واټن پای ته رسېدلی دی. د ازموینې ملي ادارې مسؤلینو نن د عمومي کانکور د غوره ګډونوالو ستاینې غونډه کې ویلي چې د ښوونځیو او مدرسې ترمنځ واټن ختم شوی او اسلامي امارت دې ټکي ته هم متوجه شوی دی. همدارنګه چارواکو د کانکور بریالیو ګډونوالو ته ډاډ ورکړی او ټینګار یې کړی چې نظام ستاسو ته تر شا ولاړ دی او د زده کړو برخه کې تاسو ته هر ډول فرصتونه برابروي. په ورته وخت کې د کانکور تازه بریالي شوو کسانو یاده پروسه خورا شفافه بللې ده. نن د حکومت د رسنیو په مرکز کې د عمومي کانکور د غوره ګډونوالو لپاره ستاین غونډه جوړه شوې وه. په غونډه کې د ازموینې ملي ادارې مشر وویل نظام دې ټکي ته متوجه ده چې د ښوونځي او مدرسې ترمنځ واټن ختم شوی. په ښوونځي او پوهنتونونو کې د غیر اسلامي او غیر افغاني نظریو مخه نیول شوې او ټول زده کوونکي او محصلین به په سالم اسلامي او افغاني فکر روزل کېږي. زه د عمومي کانکور او دینی ازموینو ټولو بریالیو ګډونوالو ته د مبارکۍ تر څنګ ډاډ ورکوم چې نظام ستاسو تر شا ولاړ دی او د زده کړو برخه کې ستاسو ته هر ډول فرصت برابروي او غوښتنه کوم چې تاسو هم باید خپل مسؤلیت درک کړئ او د ترلاسه شوي فرصت څخه د هیواد د آبادۍ او پرمختګ لپاره ښه ګټه پورته کړئ. غونډه کې د غراز نعیم الحق حقانی ویل د عمومي کانکور ازموینې د غوره ګډونوالو ستاینه د دې څرګندونه کوي چې د اسلامي امارت مسؤلین علم ته څومره پاملرنه لري. هغه زیاته کړه علم او پوهه د یوې ټولنې د ټولو ستونزو د حل کیلي ده. و بزرگان امارت اسلامي افغانستان برای تقدیر از اونا و برای دل تسلی و دلگرمی والدین از اونا و دوستان از اونا چنین یک محفل زیبا را ترتیب می دهد. این بدان معناست که امارت اسلامی افغانستان مسئله تعلیم را بسیار جدی می داند. تعلیم یکی از مسائل مهم و کلیدی برای حل تمام معضله های اجتماعی بوده و کمک میکند تا یک جامعه به بالندگی و بروش برسد. بلور تبیا بریالی زوانان و ده کانکور تیرشوی پروسه خورا شفاف یاد کرد
او له حکومت څخه غوښتنه وکړه چې د سکل کانکور څخه د پاتې ځوانانو ته د هم د زده کړو لپاره زمینه برابر کړل شي. مشرانو، بیا په ځانګړې توګه د ازموینې ملي ادارې څخه، د معرف وزارت څخه او د تحصیلاتو عالي وزارت څخه ډیره زیاته مننه، ځکه دا پروسه ډیره زیاته شفافه وه، ترې منندوی یو. سپاس فراوان از اداره ملی امتحانات، به خصوص از شیخ صاحب عبدالباقی حقانی و از مقام معاینت تعلیمات اسلامی و از آمریت دارالحفاظ عالی مرکزی کامل و تمام کسانی که ما را سپورت کردن، تشکر بسیار زیاد. د ریاست الوزراء د دفتر لوی ریاست د بشری سرچینو رئیس مولوی محمد داود حقانی ویل د هیواد دښمنانو زیاتې هڅې وکړې چې د مدرسې او ښوونځي ترمنځ واټن ایجاد کړي، خو د اسلامي امارت په حاکمېدو سره د دوی دغه دسیسې شنډې او اوس مهال د مدرسې او ښوونځي ترمنځ هیڅ ډول واټن شتون نه لري. باور وکړئ چې دا ډېر د خوشحالي او د افتخار ځای دی چې نن موږ تاسو په یو داسې مجلس کې یو ځای سوي یو چې د مدرسې او د مکتب چې دا په کلونو کلونو د دې د جلاوالي او د دې د محصلینو تر مابین یو غټ توفیر راوستلو ته ډیر زیات کار د بهرنیو کړیو له لاسه سوی و، خو لله الحمد نن دا 15 کسه د مدرسې په لوړو نمبرو کې راغلي او 15 کسه د مکتب په لوړو نمبرو کې راغلي، یو ځای سره ناست او چې چهرو ته وګورې ټول نورانی دي. الحمدلله، موږ تاسو ټول باید په دې حمد وایو، دا د حمد ځای دی، دا د اسلامي نظام برکت دی. دا په داسې حال کې ده چې په سږ کال کانکور کې شاوخوا 100,000 کسانو ګډون کړی و چې له ډلې څه باندې 63,000 کسان دولتي او خصوصي پوهنتونونو بېلابېلو پوهنځیو ته بریالي شوي دي. بنسټیزو کاري فرصتونو په رامنځته کېدو د چارواکو ټینګار، اسلامي امارت هڅې پیل کړي ترڅو په هیواد کې خلکو ته تلپاتې او بنسټیز کاري فرصتونه رامنځته کړي. د ریاست الوزراء اداري مرستیال مولوي عبدالسلام حنفي د کار ملي کانفرانس کې ویلي د دغه کانفرانس جوړول داسې ښیي چې اسلامي امارت چارواکي د ملت پر وړاندې بې تفاوته نه دي او د فقر او بیکاری ستونزو د حل او له منځه وړلو برخه کې ښکارنده ګامونه اخیستي دي. نن په کابل کې د کار او ټولنیزو چارو وزارت له لوري د کار ملي کانفرانس دویمه ورځ ده. په غونډه کې د ریاست الوزراء اداري مرستیال مولوي عبدالسلام حنفي د کار ملي کانفرانس کې ویلي دي دغه کانفرانس جوړول دا ښیي چې د اسلامي امارت چارواکي د ملت پر وړاندې بې تفاوته نه دي او د فقر او بیکارۍ ستونزو د حل او لمنځه وړلو په برخه کې ګامونه اخیستي دي. من حیث نظام مسؤول و حاکم وظیفه خود میدانیم کې با تمام قوت در برابر آن مبارزه سالم نماییم و با طرح و تطبیق پروژه ها در سکتورهای مختلف زمینه های بهتر و بیشتر شغلی را برای مردم و هموطنان خود مهیا سازیم. ابتکار کنفرانس ملی کار از سوی وزارت محترم کار و امور اجتماعی در نفس خود نشان دهنده این است که ما در این راستا بی تفاوت و خاموش نیستیم، بلکه همه با هم برای حل و رسیدگی به چالش های چون بیکاری و فقر دست و آستین بلند نموده ایم. د غرض د اوبو او انرژي وزارت سرپرست د خپلو پیل کړو پروژو څخه یادونه وکړه او ټینګار یې وکړ چې د یاد وزارت اړوند پروژو کې زیات شمیر هیوادوالو ته د کار زمینه برابره شوې ده. په دریو کالو کې اسلامي عمارت د 1,250 میگاواټ موږ له خپلو منابعو شکوز کار پر روان ده چې موږ عملا په هغه کې هم په نغلو کې کار شروع کړی، هم په دوه دریو ولایتو کې نور به شروع شي، یو څه نور داسې تدارکاتي مسایل پاتې دي. نو په دریو کالو کې یو نظام تا ته د 1,250 میگاواټه برکې په یو بخش کې دومره پیشرفت کوي او دا اتیا کاله حکومتونه نه یې تللي. نو دا د دې تصدیق کوي چې دا نظام هم مخلص تللی دی ملت سره او هم یې دا ملت ته د کار زمینه برابره کړې ده.
په عین حال کې د کډوالو او بیرته راستنیدونکو چارو وزارت سرپرست وزیر د هیواد د آبادۍ غوښتنه کوي او زیاته کړې ده چې یو شمیر کړۍ هڅه کوي تر څو افغانستان یو ځل بیا د جګړې په ډګر بدل کړي. او یا د موږ ګران افغانان ورونه او دی ته مجبوروي او دی ته هڅوي چې یو د بل په مقابل راپورته شي، افغانستان بیا وران کی، د امن او د خپل نظام په بل طرفندې بیا یاده کړي. باید دغه پر اول هغه عوامل وکتل شي او دغه عوامل هغه خلک تاسو خبر یې چې ډېر مپیاو کاړی په داخل او په خارج کې او ډېر او په شرکو شرقي بلاک او غربي بلاک دا دواړه په دې د اوس هم شته اخته دي څنګه کولای شي چې افغانستان بیا د جنگ ډګر او د بسکشۍ میدان او افغانان ورونه یو په بل وجنګوي. د کلو بیا رغونې او پراختیا وزیر ملا محمد یونس اخونزاده کابل کې د کار په ملي کانفرنس کې ویلي چې خلکو ته د کاري فرصتونو د برابرولو په برخه کې ژمن یو او هغه پروژې په لاره واچوو چې له امله یې کاري فرصتونه جوړ او ولسونو ته یې ګټه ورسیږي. د دې وزارت مشر ورور او نور کارکوونکو ته اطمینان ورکوم چې داسې وخت به انشاءالله راځي چې ستا ملک ته به خلک په مزدوري دپاره راځي. دا وخت به تېر شوی وي چې ته به خپلو خلکو ته کار پیدا کوې. خدا یو عزم ته ضرورت لري، دا یو ارادې ته ضرورت لري، دا اخلاص ته ضرورت لري. کم ارقام چې دلته لیکل شوي دي چې انکشاف جهاد به دومره خلکو ته کار پیدا کړي، انکشاف جهاد وزارت، زما خو امید دا دی انشاءالله بیا به د دې شاهدي هم ورکوو، سره ناست به یو چې تر دې به ډېرو خلکو ته موږ کار پیدا کړی وي. موږ نن داسې ځایونه لرو چې هغه ځای ته زموږ دپاره دا ضرورت دی چې د بله ځای څخه مزدوران راشي زموږ په ملک کې زموږ سره مزدوري وکړي. د کار ملي کانفرنس د دویمې ورځې پر مهال د کار او ټولنیزو چارو وزارت، د کلیو بیا رغونې او پراختیا وزارت او همداراز د امارتي شرکتونو د انسجام ادارې ترمنځ د نوو کاري فرصتونو د رامنځته کولو په مخه یو شمېر تړونونه هم لاسلیک شول. ننګرهار کې د ښاروالۍ د داخلي عوایدو پر مټ د 19 میلیونو په ارزښت د یو سړک د قیریزۍ چارې پیل شوي دي. هلته ځایي مسؤلین ویلي دغه سړک 1200 متره اوږدوالی او 11 متره سور لري چې د چوکې تلاشۍ په تر لغمان هډې سړک پورې ورغول شي. قراردادي شرکت بیا د کیفیت له اړخه ډاډ ورکوي چې د شوي قرارداد له مخې به ها سړک جوړ کړي. د ننګرهار اوسیدونکي بیا د ښاروالۍ له دغه کارونو څخه خوښي څرګندوي. په ننګرهار کې د جلال آباد ښاروالۍ له لورې د 19 میلیونه افغانۍ په لګښت د 1200 متره په اوږدوالي او 11 متره په سور سړک د رغونې چارې پیل شوې. مسؤلین وایي دغه سړک د چوکې تلاشۍ نه شروع تر لغمانه ډېر رغول کیږي. په 19 میلیونه افغانۍ موږ وروسته په قرارداد ورکړی ده. دا ګلدانونه و بعض ځایونه چې خراب وي هغه هم په دغه کې شامل دي، نو دغه ترتیب مو ورته برابر کړی دی. بل داسې دی دغه زخامتو ظرفیتو هر شی چې دی موږ مثال ساختماني انجینران لرو هغه یې ګوري. دا پر هغه اندازه باندې چې موږ قرارداد څه وي پر هغه اندازه باندې هغه کار کېږي. بل لور ته قرارداتي شرکت مسؤلین وایي یاد سړک په جوړولو کې لسګونه خلکو ته د کار زمینه برابره شوې او په خبره د شوي قرارداد له مخې باید چارې بشپړ کړي. انشاءالله کیفیت د نگانه ډاډ ورکړو. ټول خاطر خرابې ګنه خرابې ځن د ولسونه مساهم کار نه دي په ملي پروژو کې، ځکه دا د کیر کیفیت د اوبو درس خرابې کې دلته د دوکانونو د غرفې د یخ په دغه شو د ټول د همدې باعث ګرځي. په دوه باندې شرط لوټ راشي دا نه خرابېږي. موږ دلته لابراتوار لرو، لابراتوار لرو سره سره راغلی دی، ټیسټونه کوي، میګنیزیان ورته لرو او د پروپوزرو د نقشې مطابق موږ کار. بل لور ته د ننګرهار اوسیدونکي د ښاروالۍ د مسؤولو چارواکو د کارونو ستاینه کوي. ښاریان وایي چې د پاتې سړکونو د جوړونې چارې دې هم پیل شي.
وختنه مده دولت نه دغه دغه خاروالی څخه چې کم زینو کې دغه وبډ افکیږي عموما سرګه ماغه زی خرابوي کداغه ترکاری پروشان دي که هر سووی چې دغه زینو کې جدید لپاره کې تنظیمات برابر کی ورته چې دغه وب بدای ساحو کې وبډف نشي نور دغه نم منډي شول دغه ساحو کې ډیر وبډ افکیږي سرګه هم خراب دي شاروالی د لورپور چارواکو څخه دا وختنه لګي ترکونو کار منظمه توګه ترتره کیږي لکه چې د وب په ډب شي کله ست دم دونه مقاومت نشه کوي به دغه شي کنه نو د وختره مودل دي کې خ مو کیمیاوي مواد دي چې کم دي د خ مواد کې تر سره کیږي د یادولو د چوس محل د خاروالۍ د بیرغونې سربیره ننګرهار او پول سوالۍ کې د ګډو پروژو چارې روان دي چې سلګونه خلک پکې په کار مصروف دي میرویس انتظار ژوندون رادیو ټلویزیون ننګرهار اوس هم په مکړې د کابل په بازارونو کې د بهرنۍ اسارو پر وړاندې د افغاني او پیربایو ته یو امریکایی ډالر اویا اشاریه پنځه اویا افغانۍ یو پاوند یو نوي اشاریه یو ویشت افغانۍ یو یورو شپږ اویا اشاریه شپږ اویا افغانۍ یو د اماراتو درهم نونس اشاریه شپږ ویشت افغانۍ یو سعودي ریال نونس اشاریه شپږ ویشت افغانۍ تر پاکستانۍ کلدارې دوه سوه څلور څلوېښت افغانۍ زر ایراني تومن یو اشاریه اته ویشت افغانۍ زر هندي کلدارې اته سوه پنځه څلوېښت افغانۍ او دا هم د پلازمینې کابل په ګډون د هیواد د څو لوی ښارونو د هوا حالت کابل لمر ته تودوخې لوړه درجه څلور دېرش ټیټه ولس جلال آباد لمر ته تودوخې لوړه درجه نه دېرش ټیټه وویشت مزار شریف لمر ته تودوخې لوړه درجه دوه څلوېښت ټیټه نه ویشت کندهار لمر ته تودوخې لوړه درجه دوه څلوېښت ټیټه شپږ ویشت هرات لمر ته تودوخې لوړه درجه نه دېرش ټیټه درویشت او پېښور باراني ته تودوخې لوړه درجه اووه دېرش ټیټه وویشت او دا هم د خبرونو پایله خپل ټولو خبري او تخنیکی همکارانو څخه په مننه دا د ژوندون رادیو ټلویزیون څخه د محل خبري ټول غشتا سموړاند کړه لا مالتیا څخه مننه تربیه مو پستر رب سپارم الله مو ماشا ښه وخت ولرئ.